لنچ منچ دے منگ طرح چکم تشدد نیناو کو دا کیمرا لگ مات نزدے کئی نن نینا چی دے ز او زما دا سٹوڈنٹ پچاکوان ہوا حلو منگ پلی تنازیل اخ پلو لس لکور پولا تلیو دا دے پیسے وی آغی سر شپک تولے سونا والا منگ یوازی منگ دوان تلیو دا آغی پکور کی کیمرے لگی دلی دی کچری پا کیمرا کی چی دے منگ سر عام لکا سڑے چی دے لکا دا غشو منگ سر ایکسپٹ شو موجودو نو مونگ بچی دے چی ست چور سزائی اغا بز مونگ سزائی دو تیس چالیس جڑاگان مل دو یو بل تا چی دے چی غیوکڑی چی راو زائی راوی نسائی نن بدا مونگ علالو مونگ خو خپل حق لتلیو تا نینائی جڑا دے کا دنیا دار دے دا ولی دا سکی پا خزانہ کی دا دے کیسو نا پرات دی پا تاکال کی دا دے کیسو نا پرات دی اگوڑ الگ دے پا تمانچو ویشتو دای جڑا دے چی پا پرس کی تمانچے گر دائی سور چرے جاوید عرف سور پچاکوان میں پخل گو والو مختلف گروپوں کچ دے ددی لکا یو بل سرا چ دے لاستے ادا زما کزن ہم دا اسٹوڈنٹ میں ددا ددی مرائی تلک تاس موبائل رانز دے کے کیمرہ دا گورے درے تولے چین دے نہیں چ دے راہ کلو 66,000 روپے ددی نہ بڑی دی 37,000 روپے زمانہ بڑی دی مونگ تدی انصاف ملاو شی زما چ دے عمران خان تا ڈی پی او تا او میڈم ارزو خان ته چې دا اپیل دی چې پلیز مونږ ته چې انصاف ملاو شي داسې نظر کول پکار لکه نن چې مونږ سره وشول مونږ تشدد نشانه شول لکه مونږ سره چې کم ظلم وشو دا هغې دې مونږ ته انصاف ملاو شي د دواړو کې 107 اف آی آر شي تاسو د پولیس کاروای نه مطمئن یې مونږ خو د پولیس کاروای نه چې دی بالکل مطمئن یو ځکه چې مونږ سره چې دی پولیس ښه رویه وکړله او اس چی دے دو سر چی دے دا کاروائی دا سیو شی چی پارو دیم گرفتار شی نینا عرف امجد علی دیم گرفتار شی او آیان عرف ماہین دیم گرفتار شی زکا چی دو نن کم تشدد منگ سر کڑے دے اغیر ٹولی دنیا ننو قتلو السلام علیکم زه نینا خان پشاور خبر کوم د پارو چیلا زما بزی باندې ما خام چکم دی فیاض کستان رو لگل فیاض زما بزی باندې حمله وکړه دا غلیارم ورسره زما شاگردان دا وګوره زما د شاگردان لاسونه ټانکی وتی وخل ټکول یو کړل مونږ یې وشتو مونږ خپل ځان بچو تانه تلاړو تانه کې زمونږ ایف آی آر وانه شو صرف روز نام چول کړه زما حکومت دا خواست چې پلیز زمونږ درخواست کې فیاض مونږ نه فیاض مونږ نه فیاض مونږ لکای دا زما د کمرې حل دی تانه کې